بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ آفیس کورس شروع کړی دی مایکروسافټ آفیس کې چې دی که نه نن موږ دریم پروګرام ته پکې راورسېدو ایم ایس اکسس ایم ایس اکسس سټپ بای سټپ په هر یو ویډیو ورته پیش کوو انشاءالله په دغه کې چې دی که نه موږ سره په ډیټابیس باندې کار دی او ډیټابیس کې دغو څلورو آپشنو باندې کار دی چې یو موږ سره ټیبل دی کیوري ده فارم دی او راپورټ دی دا څلور آپشنو باندې به ګډه په سټپ بای سټپ اول به موږ ټیبل باندې کار کوو بیا به په کیوري کړو بیا به په فارم کړو او بیا به په اخیری کې په راپورټ باندې کړو نو تاسو موږ سره اوسئ چې چینل مطلب سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یې کړئ لایک کمنټس رای ورکوئ او که څه قسمه ایشو وي نو کمنټس راته کړای شئ انشاءالله تر ایستلو کوشش وکړو او ستاسو د سپورټ کولو ډیره مننه اوسه پورې هم ډیر سپورټ راکړی ډیره مهرباني اکسس په حواله سره دی لومړی موږ پیژنو چې اکسس یې څه ته ګوره what is MS Access چې it is a one of office program which is used for database دا د آفیس دا یو لومړی داسې پروګرام دی چې دا د ډیټابیس لپاره استعمالیږي بیا مطلب ډیټابیس لپاره نور هم استعمالیږي که نه مخکې ذکر راغلی ده خو په آفیس کې دا صرف اکسس استعمالیږي ډیټابیس لپاره بیا چې دی که نه واټ از ډیټابیس ډیټابیس یې څه شي ته د کلیکشن آف انفارمیشن از کالډ ډیټابیس د معلومات چې کوم کنیکشن ته وکړي چې مطلب پلانکې نوم دا دی پلار نوم یې دا دی ټلیفون نمبر یې دا دی دې ته چې دی که نه ډیټابیس ویلی شي مطلب ډیټا راغونډول هغه ته لایک نیم پروګرام فی پکچر یا دغه ته چې دی که نه ډیټابیس ویلی شي بیا ډیټابیس چې دی مینینګ څه شی دی ګوره ډیټا مین انفارمیشن بیس مین بیسک مطلب دا چې کوم ځای کې چې یي پرته یي کوم ځای کې هغه مین کوم ځای یې چې دی که نه دې ته بیس ویلی شي او ډیټا چې کومه ډیټا ته راغونډه کړئ بیا چې ایم ایس اکسس از یوز فار سمال ډیټابیس دا د وړو ډیټابیسو لپاره استعمالیږي مطلب ته سکول دپاره جوړولی شئ ته کالج دپاره جوړولی شئ صرف د وړکو انټری پکې کړئ صحیح ده که نه یا داسې قدر کار وکړئ چې مطلب ته وړوکی د سنټر دپاره جوړ کړئ چې صرف وړکو مطلب دا فی راوړی دومره چې دی هغه دی دا تاریخ دی داسې قدر انفارمیشن دپاره وړوکی ډیټابیس جوړېږي په مطلب غټ نه جوړېږي بیا چې دی غټ په څه شي جوړېږي ویژوال بیسک باندې دا یو سافټویر دی ویژوال بیسک ویژوال سټوډیو دې باندې جوړېږي دا همدغه کې شي خو دا هغه کې نه شي اکسس کې که نه اکسس نه بار ځان له پروګرامونه یې او اورسل دغه کې شي او اسکیویل دغه کې شي صحیح ده که نه دا یو څلور داسې پروګرامونه چې په دغه کې بیا غټ ډیټابیس جوړېږي دا ویژوال سټوډیو یو سافټویر دی په دغه کې چې دی که نه ایچ ټي ایم ایل او دا هم پکې رن کېږي صحیح ده که نه او هغه هم پکې ډیټابیس هم پکې جوړولی شي نو ته چې مطلب بیا یې چې غټه سطح هغه جوړوم هغه لپاره دا ده چې په دې ګوره ویژوال بیسک او ویژوال سټوډیو دا په اکسس کې موږ راوړولی شو خو کوډینګ غواړي شاته کوډینګ لازمي ده پکې او کوډینګ سټارټ چې دی که نه ته به د سی پلس پلس نه اخلې بیا به چې دی که نه سی شارپ سی پلس پلس بیا جاوا سکریپټ صحیح ده پیتان مخکې به ځې کوډینګ به ورته زده کې نو اله به ته مطلب په دې پروګرامو باندې ډیټابیس جوړې مطلب دا چې ته دې ته رسم که نه نو دې شاته به ته پوره خواري کړې لکه څو میاشتې کال یو نیم کال به ته کوډینګ باندې تېرې اله به ته دې ځای ته راسې صحیح ده که نه نو دې ته چې ویژوال بیسک ویژوال سټوډیو یا ارسل اسکیویل دا ویلی شي بیا چې مطلب کریشن یې څنګه دی اوس ډیټابیس په اکسس کې جوړول یې څنګه دی نو لومړی چې دی که نه موږ سره یی چې ټیبل پکې جوړېږي به ټیبل به شي لپاره جوړېږي دا به چې دی که نه ډیټا ریکارډ دپاره جوړېږي او ډیټا سټرانګ دپاره چې مطلب ډیټا ځان سره سیف کوي دې لپاره به پکې ټیبل جوړېږي لکه داسې ډیټا نیم پروګرام کورس فی صحیح ده که نه داسې هغه باندې جوړولی شي بیا چې دی که نه موږ سره دی فارم چې شته ویلی شي چې کله ایډیټینګ پکې کړئ کله چینجینګ پکې راولئ یا ډیزاین ورکړئ ورله نو دې لپاره فارم استعمالیږي مطلب ته به ټیبل له نه ځي ټوله ډیټا به په فارم کې ورکړئ اټومیټیک به ټیبل له ځي نو یو ډیزاین کې ویو چې تا ته کوم سافټویر ویو نه ښکاري چېرته چې نیم ویا
فادر نیم دا چې کې ټیپ کوي دی شاته ټیبلی دغه کې ټیپ کوي الی زی نو دی پر چې دی فارم استعمالږي بیا کیوري دا کیوري چې دا کنه ټیبل سره ډیټابیس سره ضرورت مطابق ده ځکه چې ته ټیبل نه اوس یو ریکارډ پکارو چې مطلب صابر څوک دی پلان نوم یې څه دی داسې ریکارډ پکارو نو دا ماده تر له څوک بیا کیوري کا کیوري چې دا ستاله ریکارډ سرچ کوي لکه مونږ په مطلب ورډ او په ایکسل کې چې فلټر لګاو کنه فلټر دلته هم لګولای شي په ایکسس کې خو مطلب کیوري چې دا کنه تا ته نه ټیبل کولاوي ته غواړي نه کې چې بس ډایرکټ چې دا تعالی یو بکس سر کا په اخ کې نوم ورکړ چې پلان کای نو مپکار دی تا ته غا ډیټا راوړي په ټیبل کې نو دې ته چې دا کنه کیوري ویل شي کیوري مین کوېسچن چې کوېسچن کا تر پوښتنه تر کا ټیبل نه صحیح ده اخیری پکې دغه کې راځي رپورټ کې چې دا کنه مونږه دا ټیبل کومه ډیټا چې دا کنه په فارم او کیوري کې کومه ډیټا مونږ پکې چولي هغه ټوله ډیټا چې کله پرینټ کوو نو په رپورټ باندې به پرینټ کوو په رپورټ باندې ټوله ډیټا مونږ ته په یو ویو باندې راشي او پرینټ پسې وو نو مونږ ته په کاغذ فارم کې میلاو شي نو ډیټا چې کله مطلب مونږ پرینټیبل اخلو نو دی پر به رپورټ اخلو بیا ایکسس چې دا ایکسټنشن چې شاید مطلب فایل به د چی نه پیژنې نو ار نوم بعد به د ایکسس شای ډاټ ای ډبل سی ای ډی بی دا به لیکل شوی دا چې دا موږ سره ایکسټنشن دی دینه پہچان شي چې آیا دا ټیبل مطلب هغه ایکسس فایل دی که نه دی بیا راځو موږ سره دلته ډیټا هغه کولاوو نو ورته چې ایم ایس ایکسس وړومبای چې دی تا ته یی چې ریسنټ کې چې کوم ډیټابیس کولاو شوی دغه نه یو کولاوي دی نه کنه دا ریسنټ کې مطلب دا څو ورځې کې یا زر یا څو کولاو شوی دی دینه ټیپ یو ډیټابیس کولاوي کنه مطلب اوپن ادر فایل کولاوي یا چې دی کنه موږ سره دلته نیو کولاوي نیو چې دی یو کسٹم ویب ایپ دی مطلب آنلاین یا کولاوي صحیح ده کنه یا چې دی بلینک ډیسکټاپ هغه دی کنه ډیټابیس دی دا کولاوي بلینک خالی یا چې نیوټریشن ټریکن والا کولاوي یا چې دا ټمپلیټ دی کې تیار جوړ شوی ټمپلیټس دي هغه ډیټابیس هم ته کولاولی شي مونږ فی الحال بلینک باندې کلیک وکړو تا ته چې دی کنه ته چې ډیټابیس نوم څه دی نو مونږ ورته چې ایکسل ټیک شو سیو کې کوم ځای کې نو دلته په دې ډاټ باندې به کلیک وکړې ته به ورته ځای وښیي دلته صحیح ده که نه کوم ځای کې سیو کې دا اوس په ډاکومنټ په هغه کې سیو کېږي خو چې کوم ځای کې ته سیو کې ستا کوم ځای خوښ یې هلته ښکوي دې ځای نه به کریټ وي نو دا یو تیار هغه ته کولاو شي صحیح ده که نه دا ډیټابیس اوس دې په نوم باندې ښکېږي اوس په دې ډیټابیس کې دننه ته ټیبل هم جوړولی شي کیوري هم کړای شي رپورټ هم کړای شي ارڅ بس په دې فایل کې دی خالی اب سه وکړو نو دې فایل کې به دا ارڅ شي دا اوس موږ چې کوم د ایکسل کمپیوټر ورکړ په دې فایل کې به دننه دا ارڅ جوړي نو دا څه کتر ته چې دا کنه ډیټابیس ویلې شي دا دې نه آف کړه کریټ دا اوس د نورو پروګرامو غوندې خو نه دی خو موږ به کوشش کړو چې مطلب ټول ایکسپلینیشن وکړو دغه ضروري اپشن کوم دی موږ سره ټیبل دی دا ټیبل باندې کار دی کیوریز دا په کیوري باندې کار دی صحیح ده کنه چې کیوري څنګه به موږ له رپورټ هغه یو ریکارډ لټای بل چې موږ سره فارم دی چې فارم څنګه اخکېږي صحیح ده بیا رپورټ دی موږ سره رپورټ اخکېږي او موږ په مطلب په دغه کې دا پیژنو چې بار نه ډیټا ته ایکسټرنل څنګه ډیټا راوړای شي د دې ایکسس ډیټا بار څنګه ایستای شي صحیح ده کنه ډیټابیس نو زه به دا سره وایم چې مطلب د ورډ او ایکسل او د پاور پوینټ نه دا هټ کې پروګرام دی ته د ورډ او دغه سره چې دی کنه شته شي نه میچ کولای شي چې بورډ او ایټالیک او دا دی صحیح ده کنه خو ډیر شي نه د دې سره ته نشي میچ کولای اوس دلته فایل راځو په دغه کې چې دی کنه انفو کې تاسو سره پالته هغه دی کنه اوس فایل نوم څه دی ایکسل کمپیوټر په دغه کې دننه د ارڅ شوري دی پہلے چې دی کنه مطلب په انفو کې تا ته ایچ کمپیکټ اینڈ ریپیر ډیټابیس چې کله مطلب په ډیټابیس کې څه فرق راشي کنه ماته ریپیر ک په دې کلیک وکړه ډایرکټ ریپیر شي صحیح ده کنه مطلب سر نشي بیا موږ سره انکرپټ وذ پاسورډ ته یو پاسورډ ورکې د شیټ باندې لګي دی په ون ډیټابیس له ورکې نو دې ته یو پاسورډ ورکول شي
چې بیا یې کولاوي نو ډیټابیس باندې به شي پاسورډ وي مطلب پر سکیور د پاره بیا نیو نه چې څنګه ماته ته وي چې ته نت نه کسٹم ویب ایپ هم استعمالولی شي او ته چې دی که نه تیار ټمپلیټ هم استعمالولی شي دا مخ کولی شي اوپن نه صرف اکسس چې کوم ډیټابیس جوړ شوی دی اوس دا یو مونږ جوړ که که نه دا هم راته تیار پکې پروت دی که نور څومره پکې جوړ شوي دی دا ته د دې ځای نه راخیستی شو صرف د اکسس ډیټابیس بل یو قسم فایل هم نه صحیح شو که مطلب دلته ان ډرایور راخلی یا چې د کمپیوټر نه راخلی یا چې د کنه بل یو پلیس نه راخلی نو دلته ته راخسته شو خو ریسنټ کې هغه ته وخی چې دا وسوس کولاو شوی یا جوړ شوی دی بیا موږ سره سیو او سیو ایس دی چې مطلب دا یو فایل د اکسس په ډیټابیس یې ګور ډیفالټ ډیټابیس فارمیټ استعمالېږي که نه چې کله مطلب ډیټابیس په هغه خو که ته مطلب د ټمپلیټ او دا د وړ غوندې سیو کې که نه هغه نورو فارمیټو کې هم ته سیو کولی شي خو دلته لیمیټډ فارمیټس دي صحیح ده که نه دومره نشته لکه څنګه چې په ورډ او په ایکسل کې زیات وو اوس دلته چې دی ته یو د اکسس فایل ډایرکټ پی ډي ایف له نشي وړی او په خپل طریقه کار دی صحیح ده که نه نو اوس دلته چې دی که نه ته یو فایل هم داسې نشي ښکولی چې اوس پی ډي ایف یا ایکس سی پی ایس کې سیو کړي یا یې په تصویر فارم کې سیو کړي نه شي ښکولی ځکه چې په اکسس کې تا له لیمیټیشن ورکوي تا ته چې دا ډیټابیس دی دا چې ډاکومنټ یا چې دی سپریډ شیټ یا وغیره نه دی دې ته چې دی که نه ډیټابیس ویلی شي صحیح ده که نه بیا موږ سره داسې که مطلب ته یو ډیټابیس او دا سیو ابجیکټ چې کله ته یو تصویر راوخلې پکې تصویر والا یو خانه ده پکې راځي مخکې به نو په هغه چې راوخلې تا ته بیا هغه ابجیکټ هم سیو کولی شي بیا پرنټ دی چې چېرته تا سره دلته مطلب په اوپن کې رالو او دا سټوډنټ ډیټابیس موږ پکې کولاو اوس دا یو سټوډنټ ډیټابیس کې دا وګوره ټیبل شته کیوري شته دا یې نه که نه فارم شته میکرو جوړی دی پکې دا موږ پکې مخکې جوړ کړي وو نو تا په یو سټوډنټ هغه کې دا هر څه راشي صحیح ده که نه دا هر څه پکې راشي دې ځای نه تا ته وښایي چې ابجیکټ ټایپس شو دی اوس دلته راشه په فایل لا دې ځای کې چې دی که نه په ته اوس یو شی پرنټ کې نو ګوره دلته به دا ټیبل دی دی نه دا ټیبل جوړ شوی دی پکې نو دا پکې ته ښکولی شي دلته راشه او پرنټ پسې وه خو دغه په پرنټ کې هغه آپشن راځي چې کوم موږ سره په ورډ او په ایکسل کې نه راځي کویک پرنټ ډایرکټ یا پرنټ پریویو ورته وښایي چې بس داسې وځي صحیح ده که نه نور هغومره سیټینګ ته دلته د پرنټ نشي کړی اوس دلته پرنټ موږ سره کولی شو سایز یې صرف ځکه ضروري آپشن دی مرچ کولی شي پیج لږ ډېر پروټیټ او لینسکیپ یې هم اخیستی شي پیج سیټ اپ د دې ځای نه بیا ښکلی هم کړی شي ټاپ نه دومره تېر که باټم نه مرچ هم دې ته ویلی شي که نه چې کوم قسم یا اخکې نو دې ځای نه تېرولی شي بیا 2 پیج په غواړې 1 پیج غواړې یا مور چې دی که نه مطلب 4 پیج یې نه که نه په یو شیټ باندې 2 پیجه غواړې یا کومه ډیټه چې بار نه راوړې دغه کې بار نه کومه ډیټه راوړې اوس دا پی ډي ایف ایکس سی پی ایس یو فایل ضرورتن چې دا یې نه که نه دا راوړو پبلیشر ولیده دغه سره ټچ اوس پی ډي ایف ایکس پی ایس ته واوښته که نه خو که سیو ایز باندې مونږ اړولی نه هم شو اړولی ځکه چې دلته سټیپ بدل دی دلته به مونږ کار لږ هټ کار کړو مطلب بدل کار به پکې کړو دا هغه مطابق به نه خو ډېر ایزي ده خو لږ کنسپټ درته کلیر شي صحیح ده که نه نو دا مونږ سره د پرنټ ذکر نو که ته مطلب یو ډیټا پرنټ کې نو دلته چې دی هغسې پرنټ نه راځي اول به چې دی پرنټ پریویو له لاړ شي دلته به یې سیټینګ وکړئ بیا به دا کراس کړئ او بیا به راشي دلته به پرنټ کویک پرنټ باندې کلیک وکړئ ډایرکټ په پرنټ له لاړ شي صحیح شو که نه بیا موږ سره همدارنګې کلوز دی پکې اکاونټس دی او آپشن دی صحیح ده که نه اکاونټس چې کله ته پکې یو اکاونټ جوړئ ګوره په اکاونټس به کلیک وکړئ ساین دغه کې خپل اکاونټ داس جوړېږي لکه څنګه چې پلی سټور کې جوړو جی میل آی ډي دی صحیح ده که نه داسې دلته هم جوړېږي خپل اکاونټ جوړېږي او جی میل آی ډي هم په دلته کولاولی شي نیټ ورسره کنیکټ که دې نه ساین ان جی میل آی ډي خو فایده پکې څه یي دغه کې چې مطلب څه اپډیشن راځي تا کمپیوټر له بیا راځي نور لکه مطلب دومره څه هغه پکې نشته صحیح ده که نه نو د دې ځای نه ته چې دی که نه خپل اکاونټ پکې کولاولی شي جی میل والا اکاونټ دلته کولاولی شي خو جی میل والا کار په نشي کړی باقي به تا سره پکې اکاونټ کولاو شي په ورډ کې کولاو کې ایکسل کې کولاو کې کوم یې کې کولاو او چې په یې کې کولاو کې په ټولو کې هم بیا
نو دوی لپاره چې دی که نه اکاونټس دی. آپشنز دي چې کله مطلب موږ ته د آپشن ضرورت راځي آپشن به انشاءالله را اخلو. پوه رسېدی؟ بس